بسم الله الرحمن الرحيم. ما ډیر زیات مننه کوم د پیښور د سلسله ملګرو چې دومره ښکلې خوندور پروګرام را جوړ کړو، ما لې په کې بلنه راکړه. یو جهان مننه مشران ناست دي، خبرې به مال دغه خبرې وي چې موږ پرې شعرونه ورځی ما څه کار دی چې شیرونه داسې دي چې مینه دې ولیده په زړه کې د احساس ولیدو، مینه دې ولیده په زړه کې د احساس ولیدو، ګولې دې ولیدې سینه کې دې بړاس ولیدو، ستا له مخې چې شرابو نه توبه کړې وه هغه سړي سره مې بیا په موږ ګیلا ولیدو، ستا له مخې چې شرابو نه توبه کړې وه هغه سړي سره مې بیا په موږ ګیلا ولیدو. ماڼه یو بل ته نیمه شپه کې دواګانې غوښتې حزن دړاله دې چې ګاڼو یو بل ته نیمه شپه کې دواګانې غوښتې په یارانه کې مې زبای شاندې خلاص ولیدو. مهرمانه ګاڼې یو بل ته نیمه شپه کې دواګانې غوښتې په یارانه کې مې سبای شانتی اخلاص ہونا دو نخا دا اختر جی در ایبار پلاس تر کڑن دو آقا بنگڑے میں در رقیب سر پلاس ہونا دو یک سو نور شیر تر زور غزل دے اگر ملکر را دا پدا روان دیو چی رکھا غزل دو آئے چی زور غزل دے چی زبی تاب از نامو زبی تاب از نامو موت پی ما پد نامو کار دی فخولے کرے غسل بودا پد نامو زبی تاب از نامو موت پی ما پد نامو کار دی فخولے کرے غسل بودا پد نامو دا د نړۍ نه درځم دا د نړۍ بیا بدنامې په دنیا سره وایو ته په دنیا بدنامې ته په تیرو کې اوسې سګه رڼا بدنامې ته په تیرو کې اوسې سګه رڼا بدنامې شت مخبل خورې هسې بلا بدنامې شت مخبل خورې هسې بلا بدنامې احسان په ځان مې نه خنوز دا بدنامې اعظم مدیر سي بیا نه زم دې له ما ډېر ځات خوښې دي او ما ورته ویلي وو بل وایه ګلاب بل نظم نظر شي دغه نظر مې ډېر خوښ دی. دغه نظم به ووایم بل نظم پرېږده خو دغه نظم مې ډېر خوښ دی او ځم ته یو ټول په ټوله ډالۍ مې دی چې زه د خپل ولس د درد څړیکو مسیحا یم زه پښتون لیکوال یم رښتیا رښتیا ووایم زه د خپل ولس د درد څړیکو مسیحا یم زه پښتون لیکوال یم رښتیا رښتیا ووایم تل به په دې خاوره د سرو وینو ورډانې نه وي تل به دا ګل خاوره په سرو وینو حلواني نه وي تل به پښتنو ته په دې خاوره ستومانی نه وي تل به په دې خاوره ستاسو جوړ نه وي خاني نه وي زه به پښتنو ته دغه لارې مسیحا یم چې پښتون لیکوال یم رښتیا رښتیا ووایم سوجي پښتانه ستا سازشونو ته دیوال نه وي سوجي د شعور په سرو سپینو مالامال نه وي سوجي ستا بې حسه ارادو ته د چا خیال نه وي سوجي پښتانه په بام ختلي د کمال نه وي زه به تر هغې د طلاقې سندرې وایم زه پښتون لیکوال یم رښتیا رښتیا ووایم زه به د وطن د مغربې ګل شونډې سرې ساتم زه به د ولس سړې سړې جذبې تودې ساتم تل به د شعور د رڼا دګي پلوشي ساتم سترګو کې به اوښکې نه ده سترګې به ماشي ساتم زه نه خوشحال جوړ یا زه قام په مینه پایم زه پښتون لیکوال یم رښتیا رښتیا ووایم ما نه د حالات د خپل تهذیب ترجمانی غواړي ما نه دا تهذیب لکه د ګل په شان ځواني غواړي ما نه دا حالات زما په ګل خاور سپردی واړی ما نه دا سپردی زما په ګل خاور خانی واړی زه په خپل تهذیب له طرفې په لوري بیا یم زه پښتون لیکوال یم رښتیا رښتیا ووایم دا خاوره زما د خپل قلم دی زه په ژوند کوم دلته کې که امن دی که جنگ دی زه په ژوند کوم زړه مې هم له دې خاورې ملنګ دی زه په ژوند کوم دا له ابدالي نه پورې شړنګ دی زه په ژوند کوم زه مې د اجمل له چغې ژوند یم له ژوند سا یم زه پښتون لیکوال یم رښتیا رښتیا ووایم اخرې باندې یم چې واوره د دنیا خلکه چې زه له چا نه کم نه یم خیر دی که بزان یم او تاسو ته لاسم نه یم تاسې ته قسم نه یم په خپل وطن محکم نه یم ما خو اوده ویخ نه کړه نو بیا خو به اعظم نه یم ما خو اوده ویخ نه کړه نو بیا خو به اعظم نه یم زه دې خپل رنځور رنځور ولس ته روانسا یم زه پښتون لیکوال یم رښتیا رښتیا ووایم صرف څلور شعره ویم که اجازه دي بس بس محسن احسان صاحب ستاسو ډېره زیاته مننه کوو ځواني زلمی او توده وینه دي دا مونږ خوشحالېږو.